बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जनाब पश्तो टेक फैक्ट से ताउस तवायु हर कली नन्हे वीडियो चे द मलगरो द दस्तासो द हागे दोस्तानो द पारा द चा सरे चे खपल फोन्स दी او په هغه فونز باندې هغوی کله ویډیوز ریکارډ کوي نو د هغوی ویډیو چې دا هغه فاین ریکارډ کیږي نه ځکه چې زمونږ اکثر فونز چې دي هغه داسې مایکروفون چې دی هغه سپورټ کوي نه نو د دې لپاره به تاسو څه کوئ زه تاسو ته په نننۍ ویډیو کې د هغې حل ښولو والی یم د هغې نه مخکې زما دا چینل کو تاسو پورې سبسکرایب کړي نی نو پشتو ټیک فیکټ چې دی لازمي سبسکرایب کړئ دا د ستاسو چینل دی او په دې باندې زه کوشش دا کوم چې د ټپس نه واخله تر د بګینرز او ایکسپرټ لیول پورې چې کومې خبرې ماته پته دي هغه رو زه اپلوډ کوم ریکارډ کوم او ستاسو دپاره روړم نو تاسو ته د دې نه په خپلې ژبې کې ډېره زیاته فایده ملاوېدو واله ده چینل سبسکرایب کړئ د چینل سره د بیل آیکن چې دی هغه هم پریس کړئ چې تاسو ته زما اوکې جناب اوس موږ راځو چې تاسو به خپل هغه فونز هغه موبایل فونز چې کم سره تاسو ایکسټرنل مایک زما په شان لګول غواړئ خو د ستاسو فون چې دی هغه ایکسټرنل مایک چې دی هغه سپورټ کوي نو تاسو څه کولی شئ جناب د تاسو ته هغې فونز خبره کوم لکه زه به وایم چې G5 فونز چې کوم دي اوپو فونز چې کوم دي هواوی فونز چې کوم دي دې فونز کې یو مسله دا ده چې د دې د پن کنیکټیویټي هغه سلاټ چې دی هغه داسې جوړ شوی دی چې هغه ایکسټرنل مایک چې دی هغه سپورټ کوي نه تاسو چې کله مایک ولګوئ او بیا هم ویډیو ریکارډ کوئ نو ستاسو آډیو چې ده هغه هم د فون په دې مایکروفون باندې ریکارډ کیږي د دې لپاره به تاسو څه کوئ ما ډېر زیات پریشانۍ تیر شوی یم او ما ته ډېره زیاته مسله وه خو چې بیا کله ما ته پته ولګېده نو ما وی چې زه به دا چرته نه چرته د خپل دوستانو سره لازمي شریکوم جناب د دې حل دا دی چې تاسو به ګوګل پلی سټور ته لاړ شئ او د ګوګل پلی سټور نه یو ډېر مزیدار ویډیو ریکارډینګ اپ دی چې هغه ستاسو ډېرې مسلې حل کوي سپوز لومبۍ خبره د آډیو ده چې تاسو آډیو چې ده هغه په مایک کې نه راځي نمبر دویمه خبره ده چې کله تاسو ویډیو ریکارډ کوئ او زما په شانتې په ویډیو کې تاسو خوځئ راخوځئ نو د فون چې کم اپرچر دی یا د دې چې کم برایټنس لیول دی هغه مسله کوي هغه چې دی نو هغه بدلیږي او د ستاسو ویډیو ریکارډینګ کوالټي چې هغه خرابیږي دغسې سټیبلیټي په مختلف فونز کې پرابلم دی چې د هغې د ویډیو سټیبلیټي نی د ویډیو کوالټي نی د ویډیو چې کم بیک کیمرا خو بیا هم ټیکي خو چې کله تاسو په فرنٹ کیمرې باندې ریکارډینګ کوئ نو د فرنٹ کیمرې ریزلټ یا ریزولوشن چې دی هغه سی نه د دې ټولو حل زه تاسو ته ښیم او هغه دا دی چې تاسو ګوګل پلی سټور ته لاړ شئ د ګوګل پلی سټور نه تاسو د اوپن کیمرا چې کوم یو اپ دی هغه تاسو ډاونلوډ کړئ او په خپل موبایل کې انسټال کړئ اوس چې کله تاسو ویډیو ریکارډ کوئ نو تاسو د خپل موبایل فون په کیمرې په اپ باندې نه بلکې د اوپن کیمرې په اپ باندې به تاسو ویډیو ریکارډ کوئ څنګه چې د وخت کې زه ریکارډ کوم د اوپن کیمرې کې کمال څه دی لاک ایکسپوزر دی په دې کې تاسو چې کله ویډیو ریکارډ کوئ او د دې ایکسپوزر تاسو لاک کړئ او بیا زما په شانتې تاسو خوځئ راخوځئ نو د ستاسو د ویډیو کوالټي یا هغه برایټنس لیول چې دی هغه کمیږي زیاتیږي نه دې کې تاسو د ریکارډینګ نه مخکې برایټنس لیول چې دی هغه مینولی هم سلیکټ کولی شي بل اوپن کیمرا چې د تاسو لا فرنٹ چې کم ستاسو په فون کې کو زه به وایم چې فلیش لایټ موجود دی نو د هغې لیول کمولو زیاتولو آپشن تاسو له درکوي چې دا تاسو له نارمل کیمرا آپشن چې کم اپ دی هغه تاسو له نه درکوي د دې په سیټینګ کې والی تاسو چې تاسو سیټینګ ته لاړ شئ نو په سیټینګ کې تاسو ته د ویډیو کوالټي یا د ویډیو چې کم سایز دی هغه د یو منیمم سایز نه والا لکه د های ایچ ډي ریزولوشن پورې تاسو په دې اپ باندې ویډیو ریکارډ کولی شئ تاسو ایچ ډي ویډیوز های ډینسټي ویډیوز چې کم دی هغه ریکارډ کولی شئ په 4K کې او هغه ستاسو د ویډیو چې کم کوالټي ده هغه انتهایی بهتر کوي دغسې هم په دې کې د سیټینګز کې چې کله تاسو لاړ شئ نو تاسو ته ښکاري چې تاسو په دې کې ایکسټرنل مایک هم لګولی شئ تاسو هلته آپشن چینج کړئ او په هغې چینج آپشن کې تاسو سلیکټ کړئ چې ایکسټرنل مایک چې کله موجودي نو تاسو ویډیو آډیو دی د هغې په ذریعه باندې ریکارډ شي اوس تاسو خپل ویډیو ریکارډ کې د ستاسو د ویډیو چې کومه کوالټي ده هغه به ستاسو د نارمل کیمرې د کوالټۍ نه په 100 ګنا باندې زیاته بهتري دا ټیپ چې دی په دې باندې ما ډېر سر خوړلی دی نو زه نه غواړم چې تاسو هم پې سر وخورئ او ستاسو کو الریډي ستاسو په فون کې کیمرا اپ چې دی هغه ډېر زیات ښه دی خو بیا هم تاسو د اوپن کیمرا لازمي چې د ټرای کې ځکه چې ماته د دې نه ډېره فایده حاصله شوې ده او زه غواړم چې تاسو هم د دې نه فایده اوچته کړئ امید لرم چې
کې دا نننۍ ویډیو به ستاسو خوښه شوي کو ویډیو هم خوښه شوي جناب نو چینل لازمی سبسکرایب کې او په چینل سبسکرایب کولو سره سره د بیل آیکن هم پریس کې را روانه ویډیو د چا دپاره ده هغې کې د بګینرز دپاره څه خبره ده کو د ایکسپرټس دپاره څه خبره ده هغه به تاسو ته په را روانه ویډیو کې پته چلیږي انشاءالله بیا به ستاسو سره ملاقات کوم خپل ډېر زیات خیال ساتئ د الله په امان